السلام علیکم ګرانو قدرمنو زه مختار حسین خټک تاسو ګور ډیلی خټک نامه قدرمنو کې ګراوند کې موجود یو د شاکوټ وخت او هغه گیم ټیم دی خو چون کې نن باران دی تاسو کافي حدا پورې وګورئ کته چې باران دی او ډېر ښه لګي باران بالکل پچا باندې باد نه لګي ځکه چې ډېر سخته ګرمي ده او دغه باران په ټولو باندې ښه لګي ټولو ته دغه نوستي بار ته دغه سي ګرځي راګرځي څه کسان او دلته مو سره اوس چې کوم دینو هغه ازاخیل پایان والا کسان مو سره دي دلته بیرش هغه ته ویلوړ دي دا موږ چترې روانه غسه مې پرې شي باران وشي ځکه چې اکثر په باران کې چترې راوړي باران مخې بیا باران وداري موږ چې خیر د رحمت باران وکي ځکه چې سزلې شروع کړي ډېره ګرمي و نو ګوجه صاحب ډېری به تاسو وګورئ درکو جی مینوالو په دې وخت کې باران ودرېدو خلک د پول دی لاندې ننتلي او راووتو لکه د سړو نه چې راوځي او موسم ډېر زبردست شو بقیا په ګراوند په هغه باندې وسا سر غورځي هغه به موږ ته پته نه لګي چې ګیم به ورڅخه کېږي که خرابېږي خو موسم چې کوم نن کومه ګرمي وه او دا په 15 منټه سره باران وشو نه راغونې او هغې چې کوم موسم جوړ کړو نو داسې موسم به چې تاسو په کالام کې نه مومئ او دومره ښایسته یخ خوشګوار موسم شو دې وخت کې ډي ایم ماما مې راوړو چې موسم به راکېسې ډي ایم ماما موسم څنګه شو موسم ون شو الله موسم شو او بل یې ټولو نه اول د وسلام او بل دا دی چې د څومره علاقه ده په دې کې ما وسله بنده کړې ده بالکل چې وسله به نه راوړې او که چا څه مې وسله ګیره کړه صحیح ده نو په سات مې به یې پی آر کړ کړی وي او دغه ټول ځای به دې موبایل وډاک وي دي پولیس صحیح ده دا یو داسې شی دی چې دې پورې دلته پوره منل شو ایستلی مو دې پورې دی چې د ټول وړه ماشومان زلمي نشوي ته موشونه په باندې په امن کې صحیح ده وسلام نور به زه څه ویم اوکې سیو بعد داود هم راوختو بازار چکار ولګو بازار نه راوختو چې ټورنمنت برا کې سي ټورنمنت برا کې موسم برا کې سي موسم څنګه شو ماشاءالله ډیر زبردست شو ډیر خسته شولو موږ سره خلک ونه پیکرو چې کیدا شي کینسل شي الله غفور رحیم الله تعالی کورونه دي بس اسې یو 15 منټه وریدو نو سدوړه کې نو ستا موسم یا شو او صرف زه دې الله دې پوره وي داود ته پوره کوم صحیح ده دا نه چې کنه څه غراض مې شته یا مې ولشت نه بالکل هغه سره داود مې ضرور زوی ده هغه ته کرکټ لور مې کنه نو باندې ته بل څه کنه پولیس ډیوټي او سره وسم په بالکل ما ته خدمت کو سره پمټ کې ویلوړ دې ماما او دا ټورنمنت چې ده داود اس بي په نوم دی بلال سپیډ نوم په سپیډ باندې مشهور دی بلال خان بالکل صدیق خان دا گیم وو شروع کیږي بلال سره ماشاءالله ډیره مینه کوي ډیره مینه بس اوس دمره مو وکړه چې 12 اور بجای مو 10 اور کو ادوا ور کم لږ کم صحیح ده ابدا خبره تاسو اورئ او بس که خیر دا میچ شروع کېدو ولا د میچ ویډیو به تخپل اچو دا مته ویلاګ جوړ کوم چې تاسو په دې کې خوشاله شئ ان شاء الله العزیز د سنډه نه بعد بوزان سیټ اپ نوې سیټ اپ جوړو باقي کې به خیر سنه مې نه پروګرامونه وروړو تاسو ته موږ لایو هم شروع کوو او ریکارډینګ هم کوو نو ګورو چې څنګه طریقې سره کاچره مو سیټ اپ برابر شو د کیمرې سره موبایل کنیکټ شو او هغه باندې لایو شروع شنو ډېر خوان بو کی کنه بیا به په موبایل باندې رسمه او هغه باندې لایو کوم نو به تاسو پکې کمنټ ولیکئ په دې ویلاګ کې چې لایو دوستو کرکټ شیو کنه او په فیسبوک کې ته وشیو که په یوټیوب کې ته وشیو دام پکې کمنټ خامخا وکړئ په وایس اپ خټک یو فیسبوک باندې به اچو یا په ډیلی خټک نامه یوټیوب باندې نو د دوړو کې په کوم باندې د لایو راو شو تاسو کوم زیاتره خوشاوي کومه تاسو نه بیا مشته لکه خامخا کمنټ ولیکئ دا ویډیو به په یوټیوب باندې اچم په فیسبوک باندې زر واچم چې تاسو ته میسج درورسي او تاسو د خسته غونې ویلاګ نه خوندونه واخلئ او بس خلک رولو کینو سیدو زې په ځای باندې ان شاء الله لاسټ ټیم کې به میچ شروع کیږي او ډېر خوان دی وکړو دا 2-3 منټه ویډیو مې تاسو انټرټینمنټ لپاره جوړه کوم چې تاسو ته خوان بوله او لای ښه زبردست او لږ باندې باران وشو او موږ چې راکوسیدو نو اندازه ارته چې د وسرته باران له بل سرته وریزي دي خدا خو سیلې دلته راوړو بلکې دا باران په چراټ باندې دا باران تقریبا نو د دې مخیره تو شو ورېزو که څه چلو شو وسیلې به د مخته راوړو یې کولی د غره مخې نه یې راوړو دې سه نه یې راوړو اوس تاسو ګورئ به د مخته بالکل موسم صفا شو
موسم صفو ده دې سره او په دې سره باندې چې کومې هغه تورې ورېځې وي دا نه تورې بس ختم شي دوم سپینې شي نو ان شاء الله ډېر ښه کنټدار مو پروګرام وي ټاس شوی دی قدرمنو زه خو ختیره کوشم خو ټاس شوی دی نو از داخل پایان دی او د بل ټیم څوک دي دا به اوس هغو چې دا به څوک دي اور گیم چې دی نو هغه 10 اور شو او د داخلو پایانو چې کوم ټاس ګټلی او موږ نه مخکې ټاس شوی دی هغه د بالینګ فیصله کړې ده او شابړی چې کوم هغه د کرکټ بیټ والا شو نو هغه اوس راسي بیټینګ وکړي شابړ او داخل پایان به چیس کوي